وختي راته یو خان وی چې مولانا سے مرګرتیا خزه زکه نه کوي چې د خزو ته بد وای مال خزه که یو رانه ژوندې پاتې شو نو د سړی زوی بنئ دا زړی نه دي زړی دا باول لالو اصلي کوټنه دا دي راشي چې د زړو حال درته وخه کمی زړی چې بورکه په سر کړي او چادرو والا سره رواني د دې زړی تحقیق لکو کا چې دا خزي کم خو رواني کړي هم خوار کا پوهیږي نه سیلاب یوړی سیلاب غرق یې غرق دا زړی ما خو درته وی چې زه مولا یم خو ما غوندې زاغ مولا دی وخت کې به مشکل پیدا کی ما علم قیافه ویلې ده چې د سړي د شکل ته وګورم ما ته دا پته ولګي چې د دې سړي د شکل اندازه څه ده پوندې پیژنم پوندې نو پاغه شپه تماشا وکړه د خپلو ساده او ښځو چې په کومه شپه در کره واده یا په جنج روان یې یا ناوې ته نکریزې وړئ په دې خو به پوهېږئ که که د معتبرو ښځې په انټرکان کې ګډېږي ها جی یا په نشترحال کې ګډېږي زمونږ ښځې په لارو کوڅو کې ګډېږي نو فرق څه شو خو د دې هغه وس نشته کې ني دا د هغې نه زیاته ډمه ده وسې نشته د دې خالی تمبل ته د ګډېدو وس دی نو صرفه پې نه کوي که انټرکان بیم باجو ته وس ورسېده دا د هغې نه زیاته پلیته ده د ماجدانو اعتبار ونه کوي ګوره دې زمانه کې په ښځو یو حکیم و حکیم ما په خبرو پوهېږئ واده دې شته غر کې یو حکیم و حکیم هغه چې دا د ښځو حال به ولیدو او کور ته براغه نو مور ته به وی چې مور نالت په ښځو نالت شه په ښځو امور به بوډای غوندې وویل به بچیا بغیر زمانه زه ډیره پاکه بیبي یم ډیره پاکه ویل مور مه کوه ګورې ویل نه بچیا په لمنه مې مونځ کېږي په لمن زه ملایم زما په لمنه مونځ کېږي الله هم زما د ګناهونو نه مه خبروه که د بجلیګر ملا د ګناهونو نه خبر شي د اسلام نه بم توبه وباسي زمونږ ایمان څه دی زبان پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا زبان پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہی ہیں یا آج کل بت آستینوں میں کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں زبان پہ دل کا ہے غل پجبا اسلام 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 اور سر میں کفر کا سودا او په سرونو کې د کفر بازار لګېدلی په ژبه اسلام اسلام وایي او په سرونو کې څه چل شوی دی کفر بازار لګي عزیزانو مونږ که دا معتبر ارامتوبونه کوي په تندر دی ولګي خو بېغمه دي زه د غریب آرامتوب باندې مرم نو حکیم مور ته وایي چې مورې مه کوه ګوره
ویلی نه زه ډېره پاکه یو طالب مسلاتی کو چې څه چلو که چې زما د دې مور دا غرور مات شي طالب به ورکه راتلو بوډای سره تعلق جوړ کو چې جوړ کو بوډای ورته وی چې طالب دلته خو زما زوی دی او ستا زه به څه کوم ما وتښتوه بوډای ورته وی څه مې کا ومې تښتوه یعنی مټیزه مې کا حکیم ته وی چې مور خو دې را سره تښتي ویلیا خو تلیم نشي په لاره وی راته وی چې په ټوکرای کې مې کېنوه وی په ټوکرای کې کېنوه او پې د پاسه مالوچ کېده او طالبه په پلانه لارې باندې راځه نو زه به مخې ته درشم به طالب دا په ټوکرای کې کېنوله او پاسه یې پې مالوچ کېښو چې راوی ویسته په هغه لاره حکیم والا مخه راغی ورته ویل طالبه څه دي ویل جي دا مالوچ دي ویل ته کېده دا ټوکرای دی پې د پاس نه زور کو په ټوکرای کې چې کېنه دي بیړه دې غر کړي دا خو مې زوی دی چې ټوکرای کېښو او مالوچ یې ترې لرې کړ نو مور یې پکې زیړې سترګې نیولې وې حکیم صاحب ورته ویل مورې نالت په ښځو ویلې بچي اول په ما ویل تا خو ویل چې په لمنه مې مونځ کېږي زه ډېره پاکه یم ویل بچیه نالت اول په ما نو عزیزانو ستاسو مخکې چې څوک د نالت ټکې وایي که نه نو وایي چې اول په ما او زما مخکې وایي چې نالت زه وایم اول په بجلیګر مولا چې په داسې نالتي ملک کې پیدا دی او په داسې نالتي قوم کې اوسي ټوله ورځ زما سترګې زنا کوي ګیري نه دي چې ښځه درته مخکې تېره شي کوس پاس ورته دا بوډاګان کور رواني دا د پیشورونه دي وزرې نشته که وزرې دې زړو له ورکې په هوا کې به د مارغانو بیړه تباه کړي زه خو دکان کې ټوله ورځ ناست یم که چې جنۍ یا ښځه تېره شي دا سپینګیرې به داسې کوس پاس ورته وځي زه هم ته دې بد زناور ته اوس وګوره نا یو مې مټ نه ونی مال څه ورته ګورې هلاسې خدای قدرت مې کاته دې خوا وګوره اوس به مونږ څنګه زبرګان شو چې زمونږ سترګې ټوله ورځ زنا کوي قرآن څه ویلي دي قرآن ویلی دی قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن اے پیغمبر سړو ته ووایه چې ښځه وګورئ نو سترګې ښکته کړئ ښځه دې ولیده فورن سر ټیټ کړه ښځې ته وګوره وایه چې سړی دې ولیدو فورن سر ټیټ کړه کمی خزی چې دکاندارانو نه سودا دي هغې سر ټیټي ته چې په ښځه سودا خرڅی ستا سر ټیټي دکاندار کور وران دی د سوداګر کور وران دی د تاجر کور وران دی د مولا کور وران دی د پیر صاحب کور وران دی ورننه وځي دم مې کا پیر صاحب لخته ساتلي ورته وایي چې شا کا بدې کوناټو یو وهي یو څو لتې کورونه زمونږ ټول وران اسلام نشته د کافرو خبره ما ته یاده ده پړه مې لیکلې ده تاسو ولې کفر نه توبه نه وباسئ هغوی به وجدنا علیه آباءنا زمونږ نور او پلار په دې لار تېر شوي دي والله که نور په 16-15 پوهېږو مونږ هم د اسلام داسې شی دی وجدنا علیه آباءنا مور او پلار هم په دې لاره تېر شوي نور پې پوهېږو نه مونځ نه درځي والله چې دا زاړه اوس در کې یو بوډا را پاسوم چې وترو کې هغه آخر رکعت کې تا ته څه وایي را پاسوم در کې یو اوس ماما ته پکې څه وایي وایي زه پکې 3 ځله کلخو وایم الوی الحمدو نه راځي وایي هغه اللهم ان دې له نه ورځي
کچا په اللهم یاد کړی دا نو نشکرک ولا نکفرک، دی وی ولا نشکرک ولا نکفرک، ولا نشکرک، چې ولا نشکرک دی وی په مانځ کې کافر شو. عزیزانو مونږ نه ور قسم په خدای دې دا طالبان ما ته راځي، طالبان کم کتابونه ویل کا آیا بل ورځ راغی ویلي جزء د قرات قاری، قرات قاری کم ځای دی قرات ویل دی په لاهور کې، نو سره برندم شو لاهور کې مال ولد والین دې زده کړی دی ویلاو جی مال ته ووایه لکه نو داس چل کئی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دا دی قاریانو ورپسې د ځان هغه نخره جوړه کړې ده، دا ای پکې نشته په قرات کې، دا هغه وزن غوندې جوړول دي چې دا خلک وایي چې ډېر خناک قاری دی. دا ولدوالین ما ولدوالین په شپږ میاشتې کې زده کړی دی، شپږ میاشتې کې شیشه به مې ځان سره ګرځول او بار پټو ته به ووتم. په ولدوالین باندې دي چې شونډې وخوځېدې نو غلط ته وویلو، دی خو ما ته ګورئ ولنغالین غالین ما شونډې خوځي ویښ شه کنه ځمکه دې راکاږه. یو خو دا بوډاګان زما مخې ته بیا مه کښېنئ، پړه مې تیار راځي. زما شونډو ته وګورئ ولنغالین غالین غالین. استاد ووایي سمینه ته ووایه تم لوی بزرگانو کې شونډې دی په دوالین یا پتی یا پتوی یا پصاد او خوځې دي نو غلط ته ووایي. پنځه میدان ته شي. عزیزانو یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری. دین نم ٹوکے جوڑے شوے، مذہب نم ٹوکے جوڑے شوے، دنیا خدا ٹوکی، ملک ندم ټوکې جوړې شوې. ته په ملک کې وګوره چې سال دی 2 سنډاګان پنښتې دي، خدای دې اوس پکې نور خیر کړي، او دواړه ښه کټي دي. غلام اسحاق هم ښه کټی دی او نواز شریف هم ښه خریټی دی. هغه سنډاګانو سال د ملک جوړ کړی دی. دلته مونږ د مولاتوب په جامه کې سال جوړ کړی دی، چا د خلوت په جامه کې سال جوړ کړی دی. خدای ته وګورئ. اخیری خبره مې واورئ، زه بیمارم، اړه به مې خفه کېدو. پلار مې د خدای وبخي ډاکټران بیا راوسته، څه پوړی بیا راکړې، یو ساعت به ښه بیا به مې اړه خفه کېدو. یو بوډۍ ښځه راله ما ته بچیه ته څه بیمار یې؟ ما اړه مې خفه کېږي. نو هغې راته وې داسې وکړه چې زړګي له ډاډ ورکه په خپله، زړګي له ډاډ ورکه په خپله، مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه. ول بچیه د خپل زړه له په خپله ډاډګیری ورکوه، په ډاکټرانو پسې مه ګرځه. بس اوچت را پاڅېدم په دې یو شعر، هغه چې ټیک شوی یم تر نن هم ټیک یم. نو دا خپل ځان په خپله جوړ کوي، ما په ما اعتبار کوه، ما په بل. ما له څوک راشي وایي دوا نه به مې نه وباسي، زوره کېږه خوار شي مونږ ځان له غر کړو، ستا به د کوم ځای دوا نه وباسي. لاس راکړي که نه وایي دوا نه به مې نه وباسي. ما دا نخرې پیرانو سره کوه، زه پیر میر نه یم، لار لنډوه. قرآن دا ټکې کوئ ما بلکل چې ما غوندې پلیت تم تاسو راشي چې دوا نه به مې نه وباسي. نه،
قرآن ویلی دی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، عباد لفظ عام اللہ وی ہر بندہ چھ مانا سوالو کی نو فإنی قریب، زہر بندہ تا دیر نزدے، دیر نزدے. نزد چھ در تا دوا کم خو خدای تا بویم کنا ٹھیک دا خبر بلگا اگدشی نو خدای وی زدر سرا ولار منو ما تخپل وایا کنا. نو ہر سڑے زان کی اہلیت پیدا کئی چھ 24 گھنٹیم دا ایمان او تصوری چھ خدای را سرا دے. زی یواز نیم زما اللہ ما سرا دے. ڈاکٹر اقبال یو ډیر خناک شعر اغوی شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر، شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر، یا ایسی جگہ بتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو. شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر، یا ایسی جگہ بتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو. وہ یہ تقوادار اور پرہیزگار اور ډیر اگد اگد منزنو کولو والا بزرگ جمیل سے دا شیخ فولاد بابا نوسیہ یا خمی پریدا چی پا جماعت کم شراب اسکما ما پریدا دی جماعت لا شراب بوتل روڑم و گلاس اسکما پا جماعت کیسا شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر. جماعت کی میں ولی شراب اسکلو تا نپری دے ذکر چی دا خدای کور دے او دل تا خدای دے خواہ دا خدای کور دے او دل تا خدای دے اچھا بار اسکما دا خدای اسمکا ندا. یا ایسی جگہ بتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو. اگا زیرہ تو خواہ چی چرتا خدای نہیں شتا دا سے زیشتا نو چی خدای عرضی دے نو بیا پا جماعت کی من پریدا چی اس کما. رازیدانو تاسو آگا دا ڈمانو عقیدہ مساتی دم پلار روانی دوپڑای باجی غگیگی درنگ درنگ گڑای دو چی جماعت راشی ولکا جماعت تے نو جماعت سرائی چپ کی چی جماعت نتیر شی بیا آرام توب شروع کی خدای دے کور روان کا دا جماعت خسد خدای پا کی اسی گی نا خبر لکا دا جماعت ادب کوا دوپڑای بند کوا چی جماعت نا روان شی دا خدای ادب مکوا چی در سر روان دے نا دیتا لک سوچو کئی سوچو کئی دا بی بی زینب ایمان بدر تخیم وقتن فوقتن چی خزا دیتا ہوئی خزا دیتا ہوئی او منگا دا کوئی پا بلاگانو اوڑی دلی سٹیم دے زاد کوئی بلا ٹکے یاد لرائی مخی جمیلے ماتا یاد کئی ٹک شو ہاں یری تم پہ اوڑے دلے سن یو سڑیو ملمان بے چرالنو دا خزینہ دیر تانگو خزینہ بچے ملمان بے رال دے بکو تک رواغس و ملما بے نپری خوکور کی یو ملما راغ دیر معزز ہو دے اسڑ کی خیال کی جی کہ خزی تمام چی چائے میں پخی کا یا روٹائے پخا کا ملما راغلے اس میں خزا خخت پلاس ور پسی روزی سوکم کور تراغلے خزی توی چی خزی خبر خو نہیں کن وی نا وی یو ډیر لوی خان راغلے دے بنگلی دیو چمنون دیو دولت دیو جایگیری دے کدی عزت ولا ورکو نو ډیر صبرا کی نو خزا خم خر دماغ ادا کن ویل خوا نو پا دی زارا کور کی مونگا اسی گو یو بنگلہ برانے کی ویل بنگلہ مرا کئی خو کتا عزتو
ویل الله چرګوړې راونی سزا میړې چرګوړې رانی ولې دی لال کړې دی او زره ولا روټای موټای او چای مې بار اجره کې دی خان سره ناشته ورتل خان په دسک بلا وختم کده دی خزینه د اخلاص کم نو مرده بدی نیکی منم هغه ویل غم مکوا چرګ مرګ راوړې دیو خوړلې دي دا خزه د خان ویلې دي سړی ته چې دا پسنګ کور کې مړاو سیګه زما یار یو په جمګړه کې اوسېږي راځه چې یو بنگله دل درکم اخذ ورته جاو خان خدای دې ډېر خساته اسړی ته وی چې لګه سوجي نه کومه چې لګه الوام ولا وکم ولوکا الوایم ولا پخ کړی دا کډه تړاویل چې زو کډه د غریب څو خو لت کوپړای راغستی دی او په یو دوه خرونو بار کړی دی په یو کټونه یو دوه تړلی دی او په یو بکسونه مکسونه یې خېدی او روان چې سمنځ مزل کړي دی د خان چې کتلی یو کوې په مخه ورغلې خانه کوی کې داسې کتلی دی ویله د قدرت مالکا تسلوی خدای چې په کوی کې دیم چمن او باغچې جوړې کړي د خزې غې کې ماشومو مېړه ته وی چې تلګونه سچ زما ګورم خو چې دی ور منډه کړي د چې کوی ته سرخ کته کړي د خان رستو نه ټیلا ور کړي چې غړم شوه خزلاړه کوی ته لاندې او دې سړی ته وې زو مبارک شه د بلانا مخلاص کی سړی ماشوم پغې کو کور تراغه چې شپشو ماشوم جاری چې ماشوم جاری لکه خیال کړی دی چې کدا خزه می پتن درو لګه که هر څومره خراب واخو اوس دا ماشوم را تمري نو ساره پړې او بوکا غسته دا وغه کوی ته ورغلې دی ورکوزه کړي چې ورکوزه کړي چې راکاږي نو خیال به کړی چې دی بوکا کې به مې خزه ناشته چې راوي خېجو چې را خېجولې چې پاس راغلې دا اوس خزه نه دا یو بلا پکې ناشته ده شیشه کا غوندې پکې ناشته کا سړی ورته و چې څوک بیختي وزه غرزوم دی ول چې مې نه غرزه ډیره نیکی به در سره وک چې مې نه غرزه چې راوي خېجولا څوک ول زه بلای مدي کوي کې اوسېګم نو ویل ولې راوخته ویل پرون یو خزر اپرې وتی د دیس پیګ موت راوست د خدای قهر خزر نه ده د خدای قهر دې سړی ورته خدای نو خو ما سره نیکی کې چې دې بلا نه مخلاصه زما خزر نشته واده می نشته دې بلا ورته ویل چې زه پیره ما زه بلار شم د بادشاہ په لور بکینم بادشاہ به اعلانو کی چې زما لور نه چا پیریان پاسول دا لور به ورکوم او باچهی کې بم سي سوار کوم بته براشي چې مال دم راځي بچ زه تاو ګورم د بادشاہ لور نه به ز پاسم اب ټیک شي طالب په نکام در کې او بادشاہ به بنگلاو مزه به بلا تله د صاحب د بادشاہ په لور ناسته د بادشاہ لور باندې اوس پیریان الا دمګری راولي مولا راولي دم کوي نکی چې نکیږي دی ورغلې چې صاحب ما سره د پیریانو اجازه ده بس دمول سره به دا جوړي چې دی ورغلې دی بلا ورته ویلي دي چې رالی ویلو ول بس زلاړم خو کپ بل چا کېناستم نو بیا به ناراضي اسی جن چې ځان نه د دوو دروازو نجومي جوړ کې تاسو په دې دغه ګورئ په دې دیوالونو باندې ها دا د نجوميانو اډورټایزمنت چې کیږي ګورئ په اسلام کې داشتا پیغمبر ویلی دی من اتا کاهنا فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله سوک چې پالګر تراغه او لاس ورته او خودو په دې یقین او کو پټی کی کافر عزیزانو بادشاہ لور چې جوړه شو مولای راوغختو نکای ورته تړلو یو بنگله ورکړو زمزه چرچې کاوه دا بلا لاړه د وزیر په لور کې ناستا چې پاغي کې ناستا پاغي اوس پیریان شو وزیر راغه بادشاہ ته وی چې د استازم ستالور نم پیریان پاسولی لګي منکرم راولې بادشاہ ورته چې ورشه دړه کې خیال کولو چې د بلا سره خو ما وعده کړی دی چې کپ بل چا کې ناستې نه بدرځم تاسو سکی خیر ځه چې ورغلې ده بلا ورته ویل چې ما چې تاسو ویلو چې په بل چا کې نم نه برازي
نو دی ورته وی چې دی له نیم راغلی چې تا د وزیر د لور نه پاسوم، دی له راغلیم چې د کوی نه هغه ښځه راوتې ده. ما نه یې پوښتنه وکړه چې بلا چرته ده، نو ورته دې وښیم او که نه. بلا ورته وی چې دا د وزیر لورم ستا شوه، خو چې ښځې ته مې ونه ښې. هغه د کوی په بلا اورېدلی که نه ماما؟ دا خلق دا ګمان کوي چې دوی بخلاص شي. ان یقولوا آمنا، صرف په دې ټکي به دوی خلاص شي چې دوی دا وایي چې مونږ ایمان راوړی دی. وهم لا یفتنون، د دوی بیړۍ به په گرداب کې ګیره نه وي او چکرې به نه وي والی. خالی په دې ټکي به دوی خلاص شي چې دوی وایي چې مونږ ایمان راوړی دی. حاشا وکلا، چرګ زه مسلمان یم او ما ایمان راوړی دی. الله وایي په دغې به نه خلاصېږي. د دې داسې مثال دی لکه مولا چې ستاسو نکاح تړي، نو په دغه وخت کې خلق ناست دي، نو مولیان هم عجیبه غوندې دي، نو داسې غوږ کې ورته ووایي څه بنګ بنګ وکړي هغه وکیل سره، او بیا بنګ بنګ هغه هلک سره وکړي، او داسې سالال مرداري کړي او رخصتي کړي. حالانکه نکاح د بنګ بنګ شی نه دی. نکاح به په مجلس عامه کې تړې، ټول خلق بناستي. او سب بله خبره ده چې تاسو څوک په وریجو اخته او څوک په ګډېدو اخته او ښځې پکې دوپړی غږوي او دلته نکاح کېږي. نو ملا مړه کې خیال کوي چې او د خرې نکاح د خر سره ځان ته خلاصوه. اصل مقصود به ذات شی چې دی په واده کې اب مجلس عقد دے او مجلس نکاح دے. نکاح تړي نو تا ته وایي چې فلانه چې د فلانی لور ده، په دې نامه د هغه په کور کې بله لور نشته. دا په نکاح صحیح شرعي محمدي سره تا سره د دومره مهره قبوله کړې وه او قبوله دې کړه. نو ته جواب کې ووایې چې او ما قبوله کړې وه او قبوله مې کړه، دې ته نکاح وایي. تاسو څومره خلقو چې ودونه کړي دي په دغه عقد نکاح کې دغه وخت کې مولا دا ویلیو درته چې دا ښځه که بیماره شوه علاج دې هم قبول کړی، که د دې جامې نه وي هغه دې هم قبولې کړي، که د دې کور نو کور به هم ولالې. دا خبرې شوي دي چېرته ستاسو ودونو کې؟ نه دي شوي. اوس ته چې واده وشو، کور به وله جوړی، سبزی به وله راوړې، جامې به وله راوړې، که بیماره شي ډاکټر ته به بوځې، د هغې تمام ضروریات زندگی چې دي به ته پوره کې. سرخی پوډر به وله راوړې، هر څه به که نه راوړې بیا دې پرېږدي نه. تا هغه وخت کې دا نه شي ویلی چې ما خو دا ښځه قبوله کړې ده، نو د دې ضروریات خو ما نه دي قبول کړي. داسې ویلی شي؟ ما خو ته قبوله کړي، ما خو پکې دا شرط نه وکړی چې جامې به م وله کوم او روټۍ به م راوړم او خپل کار کوه. داسې ویلی شي؟ دغه مثال د دې دی. الله وی پتس آمنا به نه خلاصېږي چې څو پورې د ایمان مقتضیات پوره کړي ني. ایمان څه ته وایي؟ ایمان وی تصدیق ما جاء به النبی، پیغمبر چې کوم شی د الله نه راوړی دی
پاغه یقین کول او تصدیق کول. نو چې په کوم شي یقین او تصدیق وکړي نو به عملی طور اختیار کړي. تاسو مونږ ته راغلي دا د ایمان تقاضا ده. زکات میاشت راغه دا د ایمان تقاضا ده. روزه میاشت راغه روزه نیسي دا د ایمان تقاضا ده. حج وخت راغه پیسې در سره شته دا د ایمان تقاضا ده. خوار غریب در تراغه چې وګه ما جیب کې د خامار نه ده پروت دام د ایمان تقاضا ده چې ولا سور کا. دا ټول د ایمان مقتضیات دي. نو عزیزانو یو خو په پتش آمنا نخلاصيږي. ګوره دا یاد لرئ دا ما خبره نه ده دا قرآن ویلی دا خدای ویلی ده. دویم آیات دا ده چې په دې محرم یا بار وفات کې مونږه دا مليان شیو د کربلا قصے بیانو. بار وفات کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات وغیرہ وغیرہ دا بیانو. دا خلک اوري څوک جاړي څوک سکی څوک. او زپ وینا کولو او تاسو پاورې دو په دې بکارو شي چې ما بیان وکړو او تا واورې ده نو کار به په دې وشي. قرآن وایي په دې کار نه کیږي. بالکل نه. تلک امة قد خلت لها ما کسبت. الله وی چې دا وړاندې کوم خلق تیر شوي دي لها ما کسبت. دې خلقو له به کارآمد هغه عمل وي چې کوم دوی کړی. کوم عمل چې دوی په خپله کړی هغه به ورته کارآمدي. او تاسو د پاره ولکم ما کسبتم تاسو د پاره به کارآمد هغه شی وي چې کوم تاسو کړی. هغې د پاره د هغې عمل دی او تاسو د پاره څه شی دی ستاسو عمل. ولا تسألون عما كانوا يعملون. الله فرمایي چې د هغې د عمل تپوس به تاسو نه کیږي. امام حسین څومره بهادری کړې وه د هغې تپوس به مونږ نه کیږي. زمونږ په تپوسونو کې دا شک شامل نه دی. بی بی زینب څومره بهادری کړې وه دا تپوس به زمونږ ښځو نه کیږي. دا شک پکې شامل نه. په لسم محرم کیرونه او الواګانې وغیره وغیره په خول چې دي دا یو د ښځو رسم دی. زمونږ په دې ملک کې ډېر رایج دی. لکه پرون هلته محرم پولیس خلک نه پرېښودل ته ښځو چې دی ډولکي دي که منګي راغستې وه دیرې ته تلې په مړو اوبه اچوي. په مړو اوبه څه کوي امامان تگی شهیدان شي. خدای دې په تڼاکو سټکوري کا. امامان سورله سوه کاله وشو چې تگی شهیدان شوي او اوبه ته دلته اچوي اوبه په خپل مړي اچوي. امامان هلته تگی پراته دي. دا کوم عقل دی د دې بدبخت. زه چې ورځ تېرېږي د دې بعضې خلبلو په خبره مې ایمان مضبوطېږي. چې وجي ته مې وی مال خپه خپه هر وخت ویل استاد د سړي زامن ورک شو نو خبرې چا سره کې. سړي زامن نشته. ښځې یا خو لنډرې دي د ترکو اسپې غوندې اوارې منډې وایي په سرکونو باندې. په آرمي سټیډیم کې او په نشترحال کې او په صدر روډ باندې مازدیګر وګوره دا ترکۍ اسپې چې دي اوارې منډې وایي. او یا چې دا قرتنې غوندې دي زمونږ په دې کورونو کې چې ناستې دي په دې قهر اخته دي.
نو هر طرف نه تیاره ده. هغه کم رڼا چې پیغمبر په 23 کاله کې جوړه کړې وه هغه رڼا ګل شوه، انشته. اوس هر شی زبانی جمع خرچ دی، که اسلام دی او که دین دی او که مذهب دی او هر څه چې دي زبانی جمع خرچ. قسم په خدای دې دا واورئ چې یو بله خبره مې ایمان ته راځي چې یو بزرګ ته مې وویل چې ما ته دا ادیره کې کشف وکړه چې دا یو مړی راته ښکاره شي. یو قبر کې د شپې په 10 بجې یو ادیرې ته راوویستم چې داسې مراقبه یې وکړه. نو ما ته وی چې مړی خو درته خیم په قبر کې، خو دې ادیره کې داسې مړی نشته چې ته وګورې اوړه دې خوشحال شي. د دې ټولې ادیرې دا مړي په قبرونو کې ناستې او غوښې ته غوسېږي لګیا دي. که دې ولیدو ټول عمر به روټۍ خوند درنه کړي. اوس مې یقین راغی چې دا خبره رښتیا ده. د چا ټول ژوند چې عشق و درد و مینه وه هغه مې 300 کاله پس په قبرونو کې لیدلي، تر اوسه ثابت پراته دي. 15 کاله پسې دا خون بابا پادیره کې یو راوویستو. داغه کار څو؟ داغه کار داو چې لوی تاجرو تمام دولت د خدای په لار کې باج کړو. 15 کاله پسې راوویستو، ما لیدلی په ګیره کې هغه د لمباو بمه منختې وي هماغسې. اوس یې په 3 ورځ ته راوکنه قبر ټرایي وکئ چې نن یې خښ کې په 3 ورځې قبر وکنه، یا به ترې لړمان روځي او یا به داسې بوی درشي چې ټول عمر به روټۍ خوند نه درکوي. تجربه وکړه. ځکه چې زمونږ مثال داسې شو لکه خر چې مردار شي. په دې اړ په شکال کې په دې سړک او خره مردار پراتی نو چې په تیریږي په میلیونو هغه بوی به درځېدله. بیا مې داسې مړی هم لیدلی دی چې ړومبی تختی ترې رالرې که نو د دې لیش دې عمره لړمان ترې راووته او 3 انچای ویښته و پې باندې او داسې بوی شو چې 3 ورځې ما نه بس کلی شو نه مې روټۍ خوړی شو. هغه به څه کول؟ هغه به ښځې ساتلې وي او خلکو ته به سپلای کولی. دا عملو او خپله ښځه یې ګډه وه چې په کوم خوا به لاړه او خوا به لاړه. عزیزانو عرض مې دا و چې د کربلا خلق چې وو هغه کمپلیټ دینو جنگ دې د پاره و، دې د پاره چې زما د نیکه جوړ کړی قانون چې دی یزید ته د هغې خلاف ورزي کې نو یا به زه در باندې ځان قربانوم او یا به ته ټیک کېږي، یا به ټیک کېږي او یا به در باندې ځان قربانوم. او مغه یې وکړ، ځان یې پې قربان کړ، خپل زلمی بچی پې قربان کړه. 10 ورځ دا او د ده نمبر راغی، आवाज ورته وشو چې راوځه. چې دی راووتو د تورو په دې منځ کې ګیر شو. بی بی زینب د خیمې په سورو کې ورپسې کته. نو چې دی په تورو کې ګیر شو نو هغې رامنډې کړې او د خیمې نه بار راووته. چې بار راووته امام حسین جنگ په ځای پرېښو، بیا ورمنډې کړې او بی بی زینب یې د لاس نه ونیوه او خیمې ته یې دننه کړه او ورته یې وویل چې واوره
کتا دا خپل پرده او ستر په خپل اراده مات کړو نو خدای به سزا درکړي. خدای به سزا درکړي. کتا پردي سړی ته د خپل مخ په خپل اراده وښودو نو خدای به سزا درکړي. پرون په 10 محرم هغه سړو ښځو خیراتونه کړي چې د چا ښځې په سړکو ګرځي. خپه نه شئ تاسو دا د کلو خلک چې یې که نه دا زمونږ ښځه خو سپینه بورکه په سر ټیک ده سپینو بورکو والا ما لیدلي دي. راځئ سبا له کوچي بازار ته بوځمه راځئ چې دا د کلو د ښځو تماشه وکړه چا بورکه یې په کومه ځي او دا په کومه ځي. بیا راځئ چې درته 5 پیرانو کې د ښځو تماشې وښیم. جارو به پاس ونې ته لړه کی چې جارون خطا ښځې ته وایي مبارک شه زوی به دې وشي جارو پاسون خطا. راځئ سید حسن پیر ته راشئ د زیارت په ورځ چې دلته درته د خپلو کلو ښځو تماشه وښیم. راځئ زه پټې خبرې نه کوم را سره به یې. پرون ما جلسه کوله نو پولیس را سره ما په آرام شي یو طرف ته. زه د خدای بنده یم خدای پیدا کړم خدای به مې مړ کوي. کومه ورځ چې زما د قبري په دنیا کې کېدی نشي ټیک شو. خو دا مې ایمان دی چې دې وخت کې دا خلک چې دي چې سره ته حق ښکاري صرفه به پې ونه کم که کنزلې ولې نه وي. لاس اخلاص اور ترے تیرا وہی موت کا ایک دن معین ہے نیند کیوں راتوں بر نہیں آتی. وہی د مرگ خو یو ورځ ده چې راځي او زه به مړ کېږم نو د مرګ د غمه خوب ولې ټوله شپه نه راځي خوب ولې نه راځي. یو ورځ به زمرم مرګ ما د پاره مقدر دی. اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون. اجل راشي یو منټ نه وړاندې کیږي او نه رستو کیږي. یو منټ سکند. نو عزیزانو عرض میں داو چې ما بیا د واده په شپه ما د کلو تماشې کړي. وایي تاسو ټول په ایمان چې په ډیټسن او سوزکای کې زمونږ ښځې بربنډې نه ناستي او تمبل او ډولکی ځان سره کینولې. قسم په خدای 400 ته روانو او ما نه مخکې په ډیټسن کې ښځې ناستې وي چې زه یې ولیدم هغه ډولکي له نور زور ورکو په لاسونو پړکای شروع